الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين جراندوسانو پروگرام کې هر کله وایو ستړي مشي وایو استاسو لپاره دعا کوو الله کریم خالق کائنات زموږ استاسو دواړو جهانو عزتونه خوشاله او برکتونه او د حضور مبارک دیدارونه نصیب فرمای. دوستان څنګه تاسو معلومه ده زموږ د پروگرام اولنې برخه کې څه خبره ترې تاسو سره شریکیږي د پاره د پوهې د دین د زده کړې او د دین په حق لا باندې د بعضې مسایلو جوابات تاسو ته وړاندې کیږي. زو د پروګرام اولنې برخې طرف ته د معاشري اصلاح دوستانو د معاشري اصلاح په دغه سیګمنت کې یو ځل بیا هر کله او ستړي مشي وایو. خبرې ترې خو ډېرې زیاتې دي خو لیکن نن چې کومه مونږه موضوع چیړو هغه دا ده چې سرور دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک په خوب کې دیدار نصیب شي، آیا دا دیدار نصیب کیدل ممکن دي که نه دي ممکن، د حضور مبارک په خوب کې دیدار راتلل څنګه دي، د دې څه احکامات دي څه تفصیلات دي. دا خو یو ځان له تفصیلي موضوع ده خو صرف زبدا عرض وکم چې زمونږ په تیرو پروګرامونو کې څه خویندو د حضور مبارک په دیدار کړی او دارنګې په بیا ښه تیرو ورځو کې هم زمونږ یو خوراکه د حضور مبارک دیدار نصیب شوی او په دا تیرو ورځو کې قریبي ورځو کې هم د حضور مبارک د ملاقات د دیدار په حواله سره خبرې ترې وشو. نو ما ضروری ګڼله چې زمونږ کتونکي چرته دا ذهن ترانه ولي چې د حضور مبارک دیدار څنګه کیږي او کېدی شي که نه شي کېدی، نو ما په دې پرونني پروګرام کې د حضور مبارک د دیدار په حواله سره دوه درې خبرې وړاندې کوم. ټول نه اولنې خبره دوستانو دا ده چې د حضور مبارک په خوب کې دیدار بالکل ممکن دی او تر اصحاب کرام مبارکانو زمانې نه واخله تر اوس زمانې پورې ډېر خوش قسمت خلک شته چې د حضور مبارک دیدار نصیب شوی، په خوب کې نصیب شوی دی، په یو ځل نه په دوه ځل نه په سوونو په کراتو مراتو باندې د حضور مبارک خوب کې دیدارونه نصیب شوی دی، د حضور مبارک ملاقاتونه نصیب شوی دی. چې چا څومره مرتبه ده، د چا څومره ایمان قوت او معیار دی او د حضور مبارک سره نسبت او تعلق دی، د هغې معیار مطابق د حضور مبارک دیدار نصیب کیږي. څوک د حضور مبارک په خوب کې دیدار نصیب شي، څوک یې د شا نه ویني حضور مبارک، څوک مخامخ نه ویني، څوک داسې ویني چې خلک ووایي چې دا د حضور مبارک راځي، وی نه ویني خو وایي چې حضور مبارک را روان دی. څوک حضور مبارک سره مخامخ میلاو شي، څوک چا سره حضور مبارک په خوب کې دیدار سره سره خبرې او نصیحت ورته وکړي، چا له حضور مبارک لاس ورکی، چاله حضور مبارک غاړه ورکی. غرض مدا چې د حضور مبارک فیض او برکت چې دا اوس عام دی او حضور مبارک دیدار چې دا په خوب کې ممکن دی. زه صرف یو حدیث مبارک حواله عرض کول غواړم. حضرت سیدنا ابن عباس عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې انه را النبی صلی الله علیه و علی آله و صحبه وسلم فی النوم فتذاکرها شکلا فقص علیها یعنی المیمونه میمونه رضی الله تعالی عنها. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ دا حدیث مبارک الحاویل الفتاوی امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ لیکلے فرمائی چې کلا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ حضور مبارک خوب کې ولید، حضور ترزویو صحابی رسول ډیر د علم او د فهم او د عمل خاوندو، چې کله حضور مبارک په خوب کې ولیدو نو د رالو زمونږ مور بی بی د حضور مبارک کور والا امهات المؤمنین حضرت میمونه رضی الله تعالی عنها ته خوب بیان کچھ ما دارنګې حضور مبارک په خوب کې لیدلی.
چې کله دا خوب ورته بیان کړو، نو چون کې حضور مبارک بیبی و میمونه رضی الله تعالی عنها هغه دروچته شو او یو شیشه ول راواغسته، چې څنګه شیشه راواغسته نو حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی فرمایي چې دا شیشه ما مخ ته ونیو او دا شیشه د حضور مبارک شیشه او حضور مبارک په پکې خپل مخ مبارک داس بوایو چې دغه شیشه لا حضور مبارک فیض او برکت ورکولو او مخ خپل مخ مبارک به پکې کتو. نو حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې کلا ما په شیشه کې او قتل نو فرأيت سورۃ النبی صلی الله علیه و علی آله وسلم ولم ارى لنفس سورۃ. فرمایي چې کلا ما په دغه شیشه کې او قتل نو ما د حضور صلی الله علیه و علی آله وسلم مبارک په شیشه کې د حضور مبارک مخ مبارک ما اولیدو او ما په ځان پکې نه لیدو، په دغه شیشه کې ما حضور مبارک اولیدو. گویا هغه بخاری شریف حدیث مبارک ته حضور مبارک فرمای من رانی فی المنام سیارانی فی الیقظا، حضور فرمای چې ما څوک په خوب کې او ویني زما دیدار ورته نصیب شي قریب ده چې دایم ما په ویخه باندې او ویني. گویا حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ حضور مبارک خوب کې لیدل او فرمای چې ما د حضور چې کوم شیشه استعمال شو دوا هغه کې ما قتل نو ما حضور مبارک نه ما ځان نه بلکې حضور مبارک ما خوب کې په شیشه کې اولیدو. نو گویا د حضور مبارک په خوب کې لیدل چې دا بلکل ممکن دی او صحابه کرام نو واخلا تر دې پورې چې تر نن زمانه پورې ډیر داسې پاک خلق شتا چې د حضور مبارک ملاقاتونه نصیب کیږي. بل چې کوم حدیث مبارک ارس کول غواړم سرور دو عالم صلی الله علیه و علیه وسلم خپل باندې ارشاد فرمایلی دی، فرمای حضور مبارک دا هم د بخاری حدیث مبارک دی من رانی فقد را الحق، حضور فرمایي چې چا زه په خوب کې ولیدم په حقیقت باندې زه خوب کې ولیدم، ځکه حضور فرمایي چې په حق باندې زه خوب کې ولیدم، ځکه چې د ما په شکل او صورت کې شیطان خوب کې نشي راتلی، شیطان زما په شکل او صورت کې خوب کې چالم نشي راتلی. حضور فرمایي چې چا زه ولیدم په خوب کې په حقیقت کې زه ولیدم او فایده یې صدا حضور مبارک برکات او فضیلت بیان فرمائی. حضور مبارک ارشاد فرمائی من رآنی فی المنام لا يدخل النار، حضور فرمائی چې چا زه په خوب کې ولیدم دغه انسان به جهنم ته نه داخليږي. او د بل دا د کنز المال روایت ته ترمذی شریف حدیث مبارک داسې دی چې حضور فرمائی چې من رآنی فی المنام لا تمس النار، مسلمن رآنی او من رآنی، حضور مبارک ارشاد فرمائی چې هغه انسان به جهنم ته نه ځي او جهنم به نه مسکی چې چا زه ولیدم یا هغه کس چا ولیدو چې چا زه لیدلی یم. دا خو د ویخي خبره هم ده، خو لیکن حضور مبارک ارشاد فرمائی چې هغه انسان باندې اور د جهنم حرام دی چې چا زه په خوب کې ولیدم. بهرحال سرور دو عالم صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک په خوب کې لیدل چې دا ممکن دی، او څوک چې حضور مبارک په خوب کې وویني دوستانو او په حقیقت کې حضور فرمایي دا زه ولیدم، الله کریم خالق کائنات زموږ استاسو د حضور مبارک دیدار نصیب فرمایي. او دا خبره به زه د خپلو خبرو په اختتام کې وکم چې څوک هم د حضور مبارک دیدار نصیب شي کلم دغه پورې خندا مکوئ، کلم دا موایه چې ځان ته ګوره او د حضور مبارک دیدار ته ګوره، او دروغ موایه او پلانکیو ډینګ لی نه، بلکې د خدای پاک فضل دی او د حضور مبارک ملاقات او دیدار په خوب کې دا د رب العالمین طرف نه احسان دی، او دا احسان چې الله پاک چاته وغواړي دا احسان ورسره کولی شي، دا فضل ورسره کولی شي. نو د انسان ظاهر او د انسان باطن او د انسان چې کوم عملی زندگی دا دې پورې نه ده، بلکې چې رب العالمین د چا سره د احسان معاملو کې د حضور مبارک دیدار ورکولی شي، بیا په دې پورې بیا خندګانې کول، د دې پورې بیا مختلف قسمه سپکې سپورې پسې ویل، او یا دا ویل چې تا مخ ته ګوره او حضور مبارک دیدار ته ګوره، نه، بلکې دا د رب العالمین احسان دی. او احسان چې دی دا د رب العالمین هر چا سره شامل حال کېدی شي، د انسان یو عمل به رب العالمین ته قبول وي نو په هغې بدله کې ورته د حضور ملاقات ورکولی شي. ضروری نه ده چې انسان به د سر نه واخله تر خپو پورې او د اول نه واخله تر اخیر ژوند پورې به تابعداري به یې کړي وي، هغه ته به نصیب کېږي، عام انسان ته نشي نصیب کېدی، هر چا ته نصیب کېدی شي. الله کریم د
دغه خبرو باندې د حضور مبارک دیدار مونږ له هم بار بار په خوب کې او په ویخه باندې هم را نصیب فرمای. دوستانو د پروګرام په دې حصہ کې بزو یو وړې دمې طرف ته چرته مرزه مونږ سره اوسه واپس بیا راځو. نیو زلی بیا هر کله او ستریم شوایو پروگرام کې او تاسو پروگرام کاتو د اولنې برخه د معاشره اصلاح نو دغه پسې دویم نمبر برخه وی د تاسو سوالونه او زموږ جوابونه زو د پروگرام دویم حصے او دویم برخه طرف ته دوستانو یو سره بیا هر کله او ستریم شو وایو. ما سره جی چې کما 13 ورځ باندې چا خبره وکې نو زه وایم چې هغه خبره تاسو سره ز شریک کوم د پروګرام ستاسو سوالونه او زموږ جوابونه په دغه سیګمنت کې. 13 ورځ باندې یو کس پښتنه وکړه چې جی اگر چې دا پښتنه داسې هم ده چې زه وایم چې نه بیانولم په کار دی خو که بیان شیم نو چاته فایده ملاو شي. پښتنه دا وکړه جی جی زما یو جینې سره الیکس الیکو سلام دعا وسره او ما وسره مینا کولا او ما پاغه باندې ډېر خرچه وکړې سونا لاکټ او دارنګي بنګړی منګړی داسې زونه مورته سونه جوړ کړی دی د پاره چې ما سره مینا و کی ما سره تعلق جوړ کی خو لیکن هغه بیا په مینس کې خبره ختم شوا نو اوس آیا زه دا غینا خپل سونه واپس غواړم نو آیا ما چې کم سونه سور تکړی دی هغه زه د خپل محبوبین واپس غوښته شم کنه ځکه چې بس سلام دعا تعلق رشتہ وغیرہ ما سره قائم دائم نه ساتي. ما هو ته ټول ناولنه دا خبر او کړ چې پادشو دا کار خوده ناروا دا کار خوده ناجایز خو پادشو چې کم پښتنه تکول غواړي چې هغه سره زما ولا ورکړی چې جینې ماته ویلي چې ماته د چک سره کړی دی بس دا خو د ماشول ځکه چې ماته را کړی دی استاد لاس نه بهر شول دا زما کیږي شریعت په ترو باندې مو زورتو مې چې نستا حق نه کیږي. نو اسلام سوای اسلام خو لکه څنګه مارز کو چې دا کار خو دی نه راوا خو باقی چې کم مال او دولت ته په لکونو روپو تعداد کې سونه ده شریعت نقطه نظر باندې علما کرام دالی کی فتوا دادا چې څوک چاله د اغزړه مایلا کولو د پاره یا پزړه کې محبت پیدا کولو د پاره او ځان تر طرف طرفداري کولو د پاره څوک چې کم خرچو کی کم مال حال ولور کی دا د رشوت په زمره کې راځي. دا او رشوت په مال څوک مالکی گینه نو ګویا د غجینې ځان طرف ته مایله کولو د پاره د چې کوم سونه ورکړی دا رشوت دی او دغه رشوت د غجینې مالک کیږي نه بلکې دا واپس کول واجب دی ځکه چې الډی ګنا شوی دا مزید د غ رشوت پکې ګنا ده او بیا په دغه رشوت په سونه باندې قبضه چول بل ګنا ده. نو له لحاظه شری نقطه نظر باندې د مال د غجینې دارنګ ډیر خلک داسې دي چې هغه چاوله گاډي ورکړي چاوله کورونه ورکړي نو کچره په دا بنیاد باندې په دغه ناروا طریقې باندې دغه محبت حاصلولو لپاره د غزړه مایله کولو لپاره کم مال حال توان شوی وي یا کم مال حال ورته ورکړي وي دا ورته واپس پارل چی دا لازم دي لکه څنګه علما کرام په دې باندې فتوا ورکړي ده لکه بحر رائے کې علامه ابن نجیم مصری رحمت الله علیه په دې باندې مکمل وضاحت لیکلی دی. بہرحال دا یو مسله و ماجد تاسو سره دا شریک کم او په دغه خبره باندې یو قسمه تنبیه هم ملاو شي دا داسې سيزونه قطعا اجتناب پکار دی. الله کریم دی مونږ ته آسان کیو خدای پاک د مونږ په نیغلار باندې روان کی مونږ سره په لائن باندې یو کالر دی سوک دی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی سوک کم زینا جی زه صوفیا خبرې کوم تاسو زبینه جی خورې جی جی مفتی صاحب ما تاسو نه د دې ته پوښتنه کوله جی یو ته پوښت خدا دې چې لکه زموږ کو کې سپېرې نو ما لا هغه نه کر کر راځي جی نو هغه څه کړ دې ته چې کنه سپې خو چې رحمت فرشتي کوته نه راځي
او زما رور وی چې سپه چې کم دی نو سپه به جنت پر بي دغه کښې اوسېږي. ما خپله داسې خبره هم نه ده اورېدلې. تاسو نه ما دا تپوس کړي دا حقیقت دی یا نه؟ او بل دا تپوس کوم چې ځان لکه فن اخېستل چې دی نو دا لکه جایز دي او که نه؟ یا چې کفن واخلي ځان پورې نیول ځان له جوړول جایز دي او که نه؟ څه شی جوړول؟ او کفن ګنډل. ښه جی، کفن ځان چې مخکې نه په ژوند باندې جی په ژوند باندې چې ځان له کفن واخلي او ځان ته لکه ځان له وګنډې که نه جی کېږدي ځان له ګنډلی کېږدي ځان له جی نو دا جایز دی او که نه جی. درېیم تپوس دا دی چې زما وریره ده نو هغه کال په کال د ځي د سر روجي نیسي که نه ځي بچي نه وو که نه نو هغه وایي چې ځي پیدا شي نو هغه وایي چې زه به دې سر کال په کال لکه د روژه نیسم. اوس راته خلک وایي چې د ژوندي کس روژه نه کېږي. خورې زه ستاسو په آواز باندې نه پوهېږم، زه بار بار ستاسو خبرو ته سوچ کوم. تاسو څه ویل غواړئ؟ تاسو څوک دي؟ جی زه صوفیا خبرې کوم. تاسو مې اغېزه نه وکړه هغه یم که نه؟ هغه ته کتلمو والا کیسه دې مې درته کړې وه. درېیم سوال تاسو ما ته ووایه. درېیم سوال جی، درېیم سوال دا دی زما وریره ده که نه جی هغه وایي چې هغې مخکې بچي نه وو. ښه جی، ښه جی، ښه چې بچي نو هغه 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 اوس د ځي د سر روژه نیسي لکه د وراره کور والا مې د وریره مې هم ده که نه هغه د سر د ماشوم د سر روژې نیسي نو وایي اوس راته خلک وایي چې د ژوندي کس روژه نه کېږي. نو څنګه د زوی د سر بچي نه اوس ول الله زوی ورکړی داسې او ځي دی نو کال په کال هغه د سر روژه نیسي. ښه جی، نو تېر شي الله پاک ول زوی ورکړو اوس په مغه ورځ باندې روژه نیسي داسې وایي لکه او که نه ما هغه چې کال برابر شي نو ما هغه بیا روژه ونیسي که نه؟ هر کال روژه نیسي لکه. ښه جی، ښه، هغه د سر هر کال روژه نیسي جی. هغه وایي چې خلک راته وایي چې د ژوندي کس روژه نه کېږي. ښه جی، او زوی خو ژوندی دی که نه؟ او زوی شته دی جی. نو وایي چې مفتي صاحب نه تپوس وکړه چې یاره دا صحیح ده او که نه؟ ښه جی، ښه جی، جی صحیح ده، صحیح ده. زه تاسو له جواب در کوم. تاسو مونږ سره اوسې مونږ سره په لاین باندې څوک دی؟ السلام علیکم. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام جی. څوک کم زینا؟ فوزیه پېښور نه جی. فوزیه پېښور نه جی. فوزیه خور څه ویل غواړې؟ جی مفتی صاحب یو راته دا وایي چې دا استخاره چې دا خلک وایي چې سوره فاتحه اوړمبنی رکعت کښې وایو که نه؟ جنت صراط المستقیم پورې ورسو نو بس هغه بار بار وایو بار بار وایو چې که ښي لاس ته تاو شو نو دا خیر دی دی چې او که ګس لاس ته تاو شو نو دا استخاره صحیح ده. دا په مونځ کې که مونځ نه بار؟ نه، دوه رکعته استخاري نفل چې انسان نیت وکړي که نه؟ او چې سوره فاتحه وایي نو چې اهدنه صراط المستقیم پورې راورسي نو اهدنه صراط المستقیم بار بار وایي. دا مونځ کې بار بار وایي که د مونځ نه بار؟ نه، مونځ نه بهه مونځ کې، مونځ کې یعنی دوه رکعت نفل استخاره کړي دي که نه؟ جی جی کړي دي. نو هغه پهل رکعت چې دی نو دا اهدنه صراط المستقیم به بار بار وایي نو هغه چې وایي نو وایي چې لږ 50 یا 100 یا 100 ځله مو وایي نو وایي داسې انسان که ګس لاس ته ښي لاس ته تاو شي نو هغه کار کول دي او که ګس لاس ته تاو شي نو هغې کښې خیر نشته. نو دا استخاره صحیح ده. صحیح ده، صحیح ده. زه تاسو ته جواب درکوم. صحیح ده. بل څه ویل غواړې؟ ښه جی، مونږ سره په لاین باندې بل څوک دی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام مفتي صاحب. زه جبران مور خبرې کوم د بونیر نه. څوک جی؟ د جبران مور خبرې کوم د بونیر نه. جی جی خوراکې څه ویل غواړې؟ مفتي صاحب تاسو خیر خیر دی، تاسو پروګرامونه شروع کړو زه ډېره زیاته خوشحاله شوم. ډېره زیاته مهرباني خوراکې، الله مو قدر وکړه. څه ویل به غواړې؟ زمونږ چې کوم دی یو ستانه یو داسې سال دی چې زمونږ ورور چې کوم دی غواګانو کاروبار شروع کړی دی نو موږ غواړو د هغې دپاره یو وظیفه راته وښیه چې خدای پاک یې په اسان کښې کامیاب کړي او ګټه ورته کړي، الله پاک د خیر به خوشحاله وکړي. یو راته دي چې یو وظیفه راکړي چې د هغه د یو دوه د ورور لوڼه مې دي ډېرې زیاتې ښکلي دي خو په کور باندې نه. ښه جی، غالبا خوراکې دا خبره وکړه چې کور باندې جینکی دی ښایسته هم دی خو غالبا چې رښتې پسې نه راځي څه داسې خبره کوله خو بند شو. زه تاسو له جواب در کوم. مونږ به لاړ شو د صوفیا خبرو طرف ته او هغوی دا یو پوښتنه وکړه
چې کور کې چې کوم سپېوی مالا کرا کرا راځي او ما داسې اوریدلی چې هغې کور له فرشتې نه راځي، دا خبر رښتیا ده او کنه؟ دا خبره بالکل رښتیا ده. د مشکات شریف حدیث مبارک دی، حضور مبارک علیه الصلاه والسلام ارشاد فرمایي چې کم کور کې سپېوی او یا په کم کور کې تصویر رازوړند وي نو دغه کور ته د رحمت فرشتې نه راځي. رحمت فرشتې ځکه چې رحمت فرشتو ځکه ذکر دی چې کله انسان دی نو انسان سره دوه فرشتې وي، نو دا فرشتې خو موجود وي خو چې کم رحمتونه نازلی هغه فرشتې هغه کور ته نه راځي چې کم کور کې سپی موجود وي یا تصویران موجود وي. او نن سبا تقریبا په کورونو کې چې کم د سپو ریشو ده دا ډیره زیاته شوې ده. بعضې کسان یې ساتي او بعضې کسان ولا ځان نه زیاته خرچه په سپي باندې کوي او دا فلانکي هغه سپی دی او دا د ډینګلي نسل سپی دی او دا داسې دی او داسې دی. خلک پیشوګان ساتي او سپی ساتي او هغې له دومره زیات توجه ورکړي چې ذاتي چې کومه خرچه وي هغه هم په هغې باندې کوي. نو لہذا داسې شوکی سپی ساتل دا خو بالکل قطعا ناروا دي او په داسې رحمت فرشتې خو اسم نه راځي چې یو روایت مطابق دا هم دی چې د انسان نیک اعمال چې کم کوي هم کیرات یا کیراتان په ساده الفاظو کې به مونږ دا وایو چې کم کور کې سپی وي په هغې کور کې چې کم انسانان عبادت کوي د عبادت اجر او ثواب هم ورته کم ملاویږي. کم کور کې سپی نشته او نفل کیږي د هغې چې کم ثواب دی هغه ته پوره ملاویږي. چې کم کور کې سپی دی او هغه سپی کور کې چې کم خلق دی هغه نفل کوي، نو چې کم کور کې سپی وي او نفل کوي هغه ته به د خپل عبادات او اجر ثواب به ورته کم ملاویږي. چې کم کیرات او کیراتان دي هغې کې یو ځان له تفصیل ده خو په ساده الفاظو کې به وایم چې رحمت فرشتې خو اسم نه راځي چې کم کور کې سپی وي یا په کم کور کې تصویر لګېدلی وي د هغې کور کې چې کم کسان اوسیږي د هغې اجرونه او ثوابونه هم د عباداتو کم وي، که مونځ دی که تلاوت دی که ذکر دی او که دارنګې صدقه ده او که کم یو عبادت په دې کور کې کیږي د هغې کسانو د عبادت چې کمه ثواب دی اجر دی هغې کې کموالی موجود وي. باقی پاتې شو کفن ځان د پاره کې خودل. کفن ځان د پاره کې خودلو کې څه حرج نشته دی، لازم هم نه دی چې خامخا به ځان له کفن کې دی، خو کچری مثال طور پر چا کې خودو هم نو په دې کې څه حرج نشته دی. لکه څنګه بعضې کسان عمرې لذي او عمرې نه چې کم ځان سره هغه راوړي احرام راوړي چې دا بختور دی یا ځان له په هغه باندې وینځلی وي په زمزم اوبو باندې یا نور داسې تبرکات تبرک په بنیاد باندې کم کپڑے نه ځان د پاره هغه جوړی کفن جوړی اول نه څوک ږدي نو څه حرج پکې نشته څه ممانعات پکې نشته. لازم هم نه دی او نه سنت دی او نه واجب دی نه مستحب دی، خو بهرحال دومره ده چې کچرې چا کېښودو نو څه حرج هم پکې نشته دی کېښودی شي. دې نه علاوه چې کوم د ستاسو د روژې خبره وکړه چې د زوی چې بچی نه و الله پاک ولا بچی زوی ورکړو او په مغه ورځ باندې برډې په ورځ باندې پیدایش په ورځ باندې روژه نیسي نو یې ژوندو دپاره روژه نه کیږي، دا خبره خو ځان له خبره چې روژه کیږي که نه کیږي خو ځان له تفصیل لري چې خبره نشته. لکه څنګه مړو ته انسان یو روژې ثواب بخلی شي ژوندو ته هم بخلی شي څه حرج پکې نشته، خو صرف دومره خبره ده چې په دې ورځ باندې روژه ده شکرانې. نو کچرې په دې نیت باندې چې الله پاک مالا یو نعمت را کړی او په دې نعمت باندې زه روژه نیسمه نو هیڅ قسمه حرج هم پکې نشته. لازم هم نه ده چې په هماغه ورځ د روژه ونیسي، مخکې هم ته نیوی شي وروستو هم ته نیوی شي او دام لازمه نه ده چې خامخا دې ونیسي، خو بهرحال که نیسي نو د شکرانې دپاره بالکل روژه نیوی شي چې کم یو نعمت چا ته په کومه ورځ باندې میلاوي په هغې ورځ باندې روژه نیوی شي. د دې دپاره یو عام طور باندې یو لینک بارس کوم یو کس لکه څنګه موسی علیه السلام لسم محرم باندې د فرعون نه ورته نجات میلاوه بیا یهودیانو هم روژه کړه او بیا حضور مبارک طرف نه مونږ باندې سنت شوه چې د لسم محرم باندې وجه دا وه چې هغوی ته په دې ورځ باندې یو نعمت میلاو شوی و نو هغې د وجه نه یې روژه کړه. نو کچرې څوک دارنګې څوک روژه ساتي د هغې نعمت ته حصول دپاره
حصول د وجه نه هغه شکریا ادا کوي، نو څه قسمه حرج پکې نشته. د شکریا په هغې ورځ باندې خیرات هم کولی شي، روژه هم نیوی شي، او دا دواړه هم نشي کولی. یعنې څه ضروري نه دی که چا وکړل هم ښه ده او که چا ونه کړل هم څه حرج پکې نشته. خو البته که چېرې چا نظر منلی وي چې زه به نظر چا منلی وي زه به خامخا په هغه ورځ باندې روژه نیسم، نو بیا یې نظر د وجه نه بیا په هغې ورځ باندې واجب ده. که چېرې منلی وي نو که چېرې منلی وي نو بیا واجب ده، او که منلی نه وي هسې شکرانې دپارې نیسیم نو نیوی شي، څه خبره پکې نشته دی، خو لازم به هم بیا نه وي. خجی مونږ سره په لاین باندې څوک دی؟ السلام علیکم. قاری صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک او د کوم ځای نه؟ جی د پیښور نه د محمد مور خبرې کوم. جی جی تاسو مونږ له د ګوډي وظیفه راکړې وه او هغې سره خدای پاک زما درخواه کړله، خو هغه بیا بیماره شوه. نو قاری صاحب مونږ له داسې وظیفه راکړې چې هغې لکه ماشوم خدای پاک ورته پاتم کی او لکه دغه کیږي ودم کوي، د هغې دپاره قاري صاحب لږه وظیفه راکړي. یعنی مطلب ګوړې وظیفې سره ښه شوه خو ماشوم ضایع شو؟ ضایع شو. او جی او جی لکه هغې ستاسو مونږ له راکړې وه او هغې سره خدای پاک راکړ، خو لکه ماشوم دغه کیږي. ډاکترانو ورته وویل چې ځکه دا دغه کیږي، نو هغه وچې مال داسې وظیفه راکوي چې لکه خدای پاک لکه چېر څنګه دغه وي نو زه بیا ځان لکوم. صحیح ده. او قاري صاحب تاسو مونږ له هغه یا وهاب وظیفه راکړې وه چې ماخوستن لمانځه پسې کوي، نو هغه وایي چې که زه د تاجد لمونځ پکې کوم نو څه دغه خو به پکې نه. خجي خا. او بل قاري صاحب ډېر زیات ښه ښه جوابونه له راځي، ښه ښه دغه را شي چې ورکړي انټرویو، د هغې نه پس جواب رانه شي، نو د هغې دپاره هم قاري صاحب مونږ له څنګه جي څه شی راځي لکه خخه جوابونه راشي هغې کې انټرویو ورکړي خو بیا واپس جواب رانه شي. جی ډېره مهرباني قاري صاحب، تاسو مونږ له دې دغه بیا لږ راکړئ. زه تاسو له جواب در کوم، تاسو مونږ سره اوسئ. دوستانو د ستاسو په اجازه سره مونږ لاړ شو د پروګرام دویم نمبر دریم نمبر برخې طرف ته، د روحاني دنیا سیګمنت طرف ته زو. تاسو چرته مزه مونږ سره اوسئ. دوستانو روحانی دنیا سیگمنٹ کې موږ به زو د فوزیه خورکه چې کوم استخاره بارا کې پوښتنه وکړه چې اهدنا صراط المستقیم به بار بار وایې په مونږ کې. اصل کې دا څه ده چې کوم شرعي او مسنون استخاره ده، بس هغه صرف تش دو رکعت نفل دی، عام نفلو په شان دی، او هغې پسې چې کومه د حضور مبارک نه دعا راغلی دا دعا به وایې. نور مزید په دا ویل چې دا اهدنا صراط المستقیم به بار بار وایې، که ښي طرف ته تاو شي، که ګس طرف ته تاو شي، ښي طرف ته تاو شي په مونځ کې، نو هغه انسان به بیا هغه کار کوي، او که ګس طرف ته تاو شي هغه کار به نه ښه نه دی کوي. یا ساتي دا چې کومه مسنون استخاره ده په هغې کې دا شی نشته، بس مسنون استخاره هم سنت استخاره هم دا دوه رکعته نفل دی، اول رکعت کې قل یا ایها الکافرون، او دویم رکعت کې قل هو الله احد، او یا پکې هر یو صورت پکې ویلی چې څه هغې کې هم قید بند نشته، نو دوه رکعته نفل دی، هغې پسې دعا استخاره ویل دي. باقی پاتې شول چې کوم نورې طریقې چې کوم د نیکانو نه صالحانو نه کوم استخارې راغلي دي، هغې دپاره هم چې کوم نیکانو صالحانو کوم طریقې ښودلې دي، خو هغه کسان عام کس ته نه کوي، هغه کس ته کوي چې کوم کس پوه وي، عالم وي، او په دې ټولو خبرو باندې شرعي اصولو باندې شرعي ضوابطو باندې او دارنګې په ناروا او په روا باندې پوه وي، هغه کسان که بیا هغه طریقې فالو کی چې کوم مشایخو ښودلي، کوم اولیاو عاملینو کاملینو ښودلي، که هغه یې وکړي بیا خیر دی. مونږ دپاره بس دا طریقه د عوامو دپاره چې نو هغوی به نورو طریقو باندې استخارې نه کوي، هغې دپاره هم دا طریقه ده چې دوه رکعته نفل عام ساده، او هغې پسې دعا استخاره، او بس دا کار به بیا کې یو شپه کې او که اووه شپې کې، نو دا استخاره هم دا چې کومه مسنونه طریقه ده همدا ده. خجی لاړ به شي یو وړې دمې طرف ته، چېرته ځایمه مونږ سره اوسې، واپس بیا راځو.
یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو. د پروګرام درېمه برخه روحاني دنیا شروع ده. په دې کې تاسو مونږ سره نیغ په نیغه کالز کولی شئ، د واتساپ د لارې تاسو مونږ سره رابطه کولی شئ، خو لیکن په دې پروګرام په دې حصه کې صرف یو خبره زه عرض کول غواړم، او هغه دا چې سبا چې کوم زمونږ پروګرام دی نو په دې کې به تاسو ته د نبی پاک صلی الله علیه و علی وسلم په امت باندې څه حقونه دي، نو د نبی پاک حقونه به بیانېږي سبا پروګرام کې، چې مونږ باندې په امتیانو باندې نبی پاک صلی الله علیه وسلم څه حقونه دي. په دې کې به تاسو ته د نبی علیه السلام درې حقونه بیانېږي، او بیا د جمعې په ورځ باندې چونکې زمونږ ترجمې پروګرام وي، نو دې ځل به زمونږ ترجمې پروګرام نه وي، بلکې زمونږ د نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چې کوم د حقونو ترتیب شروع کړی دی سلسله، نو درې به سبا بیانېږي، او باقی څلور پنځه به بیا په جمعې په ورځ باندې حقوق بیانېږي. نو اعلان مدا کولو، گزارش مدا کولو چې سبا پروګرام او د بل سبا د جمعې ورځې پروګرام ممیز کوئ. په دې کې به دا موضوع باندې خبرې اترې کیږي چې نبی پاک علیه السلام په خپل امت باندې څه حقونه دي، بیا ګریوان کې قتل پکار دي چې دا نبی پاک حقونه مونږ ادا کوو که نه ادا کوو، او که ادا کوو څنګه یې ادا کوو، که ادا کول پکار دي نو څنګه ادا کول پکار دي. په دې موضوع باندې به تاسو سبا د جمعرات ورځ پروګرام هم ګورئ انشاءالله، او د جمعې په ورځ باندې به هم په همدغې ټاپک په همدغې موضوع باندې تاسو خبرې اترې اورئ. سبا او د بل ورځ پروګرام کتونکو ممیز کوئ، ضروري وګورئ، ډېره فایده به درته انشاءالله حلز میلاو شي. مونږ سره په لاین باندې څوک دی؟ السلام علیکم. هلو، السلام علیکم مفتي صاحب. وعلیکم السلام. څوک د کم زینا؟ زه پیښور نسرین خبرې کوم. څنګه یې کاری صاحب؟ تاسو ښه یې؟ خیر دی خورکې، تاسو ښه یې؟ آفرین، شکر دی، خدای مو بخښه. آمین. چې صاحب، داسې کار چې ما لور واده کړې ده، د هغې اته میاشتې وشوې، نو هغه په سر یتو میاشتو کښې هغه اړه خوشحاله ده نه، نو هغه ما راوستې ده، اوس مو کور کښې نول ده، ما ولې استخاره وکړه. د هغه استخاره کښې مې یو شپه مې خوب ولیده، نو مالدا بشي دی، تور مخې دی، او مالداسې تور ویښتې په سر دي، عامې خوب ولیدو، او بیا مې دوباره بلې شپې لوکړه، بیا مې ونه لیدو، بیا مې خوب ولیدو، بیا مې استخاره وکړه، بیا مې خوب ولیدو، مال داسې لوی لوی کوټې غوندې دي، نو مال ما نه مخکې یو کس روان دی، لکه سړی دی، سپینې کپړې جوړې دي، او هغه داسې کمرې ته هغه لویه کمره ده، هغې ته نه نوځي، چا نه نوځي، زه م ورپسې نه نوځم، چې زه نه نوځم ورپسې، نو په دې کښې داسې بس یو ډز وشي، ډس سری بس لوګي شي ټوله، بس زه ترې واپس روځم، هغه سره ونیځي خو زه ترې روځم. نو ما ویل څه خبره، زه نه پوهېږم چې لکه دا اوس د دې لږ جواب راکړي چې دا لور لکه زه وایم چې بس دا رشته ولا ختمه کړم. تاسو لور ته خفه راوستې؟ لور مې خفه راوستې ده، بس کښېنول مې د غاړو په دې اتو میاشتو کښې ما اړه خوشحاله ولیده. او دا په خپلو کښې ده که پردو کښې ده؟ خپلو کښې مې ورکړې ده، خپل کور کښې لیور لیور ځیله مې ورکړې ده، خو بس هغه اړه خوشحاله ده نه، نو بس ما ویل دا استخاره مې وکړم، ویل که ښه وختا خو ټیک ته، بس بیا به کار رنګ یې خوا به استوم، او که نه په کښې سفر کښې نو بس بیا نه استوم. صحیح ده خوراکې، زه تاسو ته د خوبونو جواب هم در کوم، او ورسره خپلې خبرې هم شریکوم، تاسو مونږ سره اوسئ. داسې ده نسرین خور، اول به تاسو ته زه جواب در کړم، ضروري ګڼم چې تاسو په سوالاتو کې وړاندې کوم، او جواب بعد تاسو ته میلاو شي. ټول اولنۍ خبره به زه دا وړاندې کوم چې تاسو استخاره غالباً چې دوه ورځې کړې ده، خو مزید دا استخاره اووه ورځې وکړئ. وجه دا ده چې دا قدم اوچتول، دا سټیپ اوچتول، دا څه وړه خبره نه ده، دا درنه خبره ده، غټه خبره ده. خپله لور خلاصول او بیا مخکې د هغې ژوند ترتیب جوړېدل، دا ټولې ګرانې خبرې دي. نو لحاظه دا کمه استخاره چې تاسو کړې ده، دا تاسو دوباره دوه ورځې مو کړې، مزید درې ورسره وکړئ، پنځه ورځې ورسره وکړئ، که څلور مو کړې درې ورځې ورسره وکړئ، نو چې څومره تقریبا اووه ورځې تاسو دا استخاره پوره کړئ، او تاسو څه خوبونه ولیدل، او یا کم طرف ته ستاسو ذهن پیدا شو، جوړ شو چې بس ټیک ته مړه خیر دی، دا لږه گزاره به ورسره مونږ کوو، لاړه د شي، او که مثال طور پر څه خوبونه مو ولیدل، نو تاسو عالم سره یا مونږ تر نمبر میلاو کې میلاو شو، تاسو سره به خبرې اترې شریک کړو. پاتې شو زه به یو خپل ذاتي طور باندې خوبونه نه علاوه کومه مشوره عرض کول غواړم، هغه دا ده
چې ماتول چې دی دا ګران کار دی، جوړول آسان ماتول آسان کار دی، جوړول چې دا ګران کار وي. نو لحاظ ما مشوره دا ده چې دا لور باندې کور نه دی خرابول پکار. خیر ابتدا د اتم میاشتې وشوې، کمې زیاتې راځي، ډېرې رشتې داسې چې ابتدا کې داسې لګي ورانې غوندې ښکاري، وروستو ډېرې زیاتې بیا جوړې شي، ښې شي، الک وي، نه پوهېږي، جینې سره کمې زیاتې کوي، یا مثال انګو خواښې ده، یا کور ماحول داسې وي، نو هغې کې بیا ترتیب برابر شي، د جینې پکې عادت شي او کار روان شي. نو زه وایم چې ابتدا کې زړه نه دي تنګول پکار، لږ تکلیف وي، زیات تکلیف وي، کا جوړېدا خو ډېره خبره ده، جوړې شي که بیا نه جوړېده، او حقیقت داسې و چې صبر هم وشو، گزاره هم وشوه، او سمجوته هم وشوه، جرګه هم وشوه، سوله هم وشوه، خفګان نه بعد بیا واپس کور ته هم خبره لاړه، جینې په خاوند کور ته لاړه، هغې باوجود هم کار برابر نه شو. نو بیا یو انسان یو سټیپ واخلي، خو فی الحال که چېرې سمجوته کېږي، جرګه کېږي، سوله کېږي خپل مینځ کې، د یو بل خبرو ته غوږ کې خودلې کېږي، بیا په هغې باندې عمل، نو دا به ډېره زیاته ښه خبره وي. نور مزید تاسو استخاره هم اوکې. مونږ سره جبران مور دا چې کاروبار د برکت ته پاره چې روان او دوان وي، نو هغې دپاره مونږ له وظیفه راکوي، د دې دپاره تاسو وظیفه جاری په جاری باندې ساتئ، چې څوک دا کاروبار کوي څو پکې لګاو ساتي، دوی له پکا دي سهار مونځ ابتدا وشي، او د هغې نه بعد سورت یاسین وویلی شي، او ماخام مونځ نه بعد سورت واقعا ویلې کېږي، سهار مونځ نه بعد سورت یاسین، ماخام نه بعد سورت واقعا. دا کاروبار کلم بیا نه بندیږي، انشاءالله دا جاری په جاری وي، برکتی وي. او پاتې شو د رشتې دپاره، مونږ بار بار وظیفه رس کړې ده، یا علی یو یا عظیمو 1100 مرتبه، یا علی یا عظیمو. محمد مردا ویل چې ګوړې وظیفې سره خو ماشوم امید شو، خو لیکن بیا ضایع شو، د دې لپاره تاسو داسې کوئ چې بیا همدغه ګوړه دوباره استعمال کړئ، انشاءالله کوم وظیفه طریقه مدر ته ښودلې وه هماغه استعمال کړئ، او هغې نه بعد بیا تاسو دوه قسمه خبر یاد ساتئ، یو یا مومیتو یا مقیتو وظیفه د 1500 ځلې کوي، چې کله ماشوم په امید شي، یا مومیتو یا مقیتو، او د دې نه علاوه سورت مزمل بم یو ځلې روزانه وایي، که څه د اثراتو د وجې نه دا مسله جوړیږي، بیا به انشاءالله العزیز نه جوړیږي. یا وهاب وظیفه تاسو چې تهجد کې کولی شو، بالکل کولی شئ، هماغه بهترینه خبره ده. پاتې شو د جوابونه راځي خو کار نه لګي، د دې دپاره هم تاسو چې د تهجد کې دعا کوئ، او تهجد کې د یا وهاب وظیفې سره سره استغفار ډېر وایي. قرآن کریم کې د ښو خلکو ذکر چې کله راغلی دی، نو وایي چې رب العالمین فرمایي چې دوی په تهجد په وخت کې و بالاسحار یستغفرون، په سحر کې دوی استغفار کوي. استغفار د هر د بندش کنجی ده، د کلاویدو د پاره نو استغفار وای، ان شاء الله له تهجد وخت کې مخه به مو کلاو شي. دوستانو د پروګرام اخیری برخه وی، اللهم امین، زو دعا طرف ته. امین. الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ وذریاتہ واہل بیت اجمعین. دعا وکړه رب کریمه زمونږ ټول نیک حاجات پورو فرمای، مونږ گناهونه معاف کړي، نیک اعمال قبول و مقبول فرمای، گناهونه باندې پردی واچولې کړي. اوس په دې پروگرام کې یو میسج راغی چې زمونږه په فیملی کې څوک کینسر بیماران دي، دعا ورته وکړه چې خدای پاکه څوک د کینسر بیماران دي، او څوک د هر قسمه بیماری دي، وړې دي او که غټې دي، سره زموږ د والد صاحب او سره زموږ د ټولو د کور کې زموږ د ماشومانو څوک مریضان دي، خدای پاکه صحت کامله شفا عاجله ورته ورنصیب فرمایي. خدای پاکه څوک زموږ نه د دعا تمه ساتي، ښېګړې د دنیا او آخرت نصیب فرمایي. او پرون زما یو ډېر قریبي ملګری و، جناب قاری علامه نومان قادری او جنیدی صاحب، زما هم عمر او ما سره یته کاله یوزه سبق ویلی او په مدرسه کې، او پرون په اکسیډنټ کې وفات شو. ډیر زیات دردمند شوم او خپم شوم. دعا ورته وکړه چې زما ملګری او ډیر ګپ شپ او ډیر
ژوند تیر شو الله کریم دې بخن نصیب فرمای د نیکانو صالحانو خادم خدای پاک دا غوي بخنه نصیب فرمای الله کریم د سره زمونږ د ټولو مړو غوي درجات عالیه نصیب فرمای وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا و مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.